نو اللہ رب العزت ارشاد فرمائی وَمَن يُطِعِ اللَّهَ چاچِ دَ اللہ تابداری اکڑا وَرَسُولَهُ دَ رَسُول تابداری اکڑا فرائض یم پورا کول دا اللہ دا پیغمبر طریقو بانی جندم تیراو وَيَخْشَ اللَّهَ پتیر وخ بانی دا اللہ نا پزڑ کی یر پیدا شوا تو بے اوخ کا اللہ نے مغفرت غست و معافی و غستا ویتق ہے اور راتلن کے وقت کے دا اللہ دنا فرمانو نظان ساتو فاولائک ہم الفائزون اللہ فرمائے ددی سلور صفات و خاوندان کامیاب دی دا کامیاب دی سنگ کامیاب دی دا کامیاب ایسا مطلب شو دا انسان اصل کامیابی دادا چہ اللہ رب العزت یہ دا جہنم نو ساتی او اللہ رب العزت ورت جنت کے داخل نصیب کی دا اصل کامیابی دا نو چہ چا کے دا سلور خبر پیدا شوے نو دا کسان با جنت تزی او دا جہنم نبے اللہ پاک ساتی دا آیت کریمہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو مسجد نبوی کے ولاڑ دے یو رومی تاجر راغے دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نو پخوا کے ادرے دو او ناگہان چغکڑا انا اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ دیرو میتا جردا چغد عمر فاروق پخوا کے والا ویزد دے خبر شہادت کوما اقرار کوم چ اللہ یو دے دا غسر سوک شریک نشتا وان محمد الرسول اللہ اوزد دے اقرار او شہادتم کو ماچ محمد الرسول اللہ علیہ السلام دا اللہ پیغمبر برحق دے دا کلمہ شہادت ہوئے عمر فاروق حیران سو چہ دا سڑے راغے دا ما خوا کے اترے دا مقامی ندے رومی دے سوک تاجر دے کلمہ ہوئے نا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تینا پختنا اکڑا وی سنگ ایدا کلیمو بید دا مامخ کی دا چا تاجر ورتا جواب ورکئی وی ما دا اللہ رب العزت پیغمبرانو تراغلی کتاونا ٹول لست لی دی تورات میں لست دے انجیل میں لست دے زبر میں لست دے نور چس صحیف راغل دی مالوست دی ٹول کتابوں نے میں کتلی خما بانے دون اثر نو شو یا قیدی بندو دا اغا قیدی بند دخلین میں دا آیت کریم وارے دو کم آیت میں وارے دو دکا ہمارے فاروق دینا پختن اکڑا چستا دا دی ایمان او دا اسلام دا قبلولو دا دی کلمه شہادت وجہ صدا چتا دا سی جذبہ کراغ لے ورطا ویزا ما دا قرآن پاک یو آیت کریم دا ایمان سبب گردید وی کم آیت دا اے ورطا ولوستو کم آیت چما لوستے رہے ورتبی اللہ فرمائی ومن یطع اللہ ورسولہ ویخش اللہ ویتقہ فاولائک ہم الفائزون طول کتابوں میں لست دی لیکن دا یو آیت کریمہ چ میں مختصر گندے وارے دو دا قرآن پاک دا یو آیت کریم دا تمام کتابون خلاص دا دا یو آیت کریم چھ مختصر گند دے
د تمامو کتابونو چې کم حکم دی دا غی کم تعلیمات دی د هغه ټولو کتابونو تعلیمات خلاصه دا یو آیت کریمه دی. دا خبره چې وکړه نو بیا د دې آیت کریمه مفهوم هم په خپلو الفاظو کې بیان کړه. دا څنګه چې ما وی ومن يطع الله چچا دا الله رب العزت تابداری وکړه په فرائضو کې. ګوره دا فرائض ته کې قرآن کې نشته. دا د هغې تشریح ده، دا د هغې وضاحت دی. قرآن کې صرف دومره دی ومن يطع الله چا چې د الله رب العزت د فرائضو تابداری وکړه ورسوله د رسول الله علیه السلام د سنتو تابداری وکړه ويخشى الله او يريد دالانا دالانا او يريد نو ما دي سر دا خبر وکړه او دا دا اغا تاجر خبره ده د عمر فاروق په مخ کې وکړه او مفسرین و حضرات را نقل کړي ده چې ويخشى الله دا الله رب العزت نه په خپل ماضي باندې یره په زړه کې راغله توبه وکړه ویتقه او د مستقبل باره کې ځان د الله د نافرمانې نو ساتو فاولئک هم الفائزون دا کسان کامیاب دي. او غټه کامیابي دا ده چې چاته جنت ملو شي او د جهنم نه بچ شي. دا تفصیل بیان کړ عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې واورېدل وی جناب رسول اللہ علیہ الصلات والسلام ارشاد فرمائی چې الله رب العزت ما تسرا کړی دی اوتی تو جوامع الکلم ما ته الله رب العزت دا سے مختصر کلمات را کړی دی خو معنا یې ډیر لوی دا. آیت مختصر دی خو مفهوم او معنا یې څومره لوی دا. نبی حضور علیہ الصلات والسلام ٹک فرمائلی دی چې ما ته الله پاک دا سے مختصر مختصر خبر را کړی دی خدا غی مفہوم او معنا ډیر لوی دی. نو ما عرض دا کولو الله پاک دی د انسان د پاره سبب جوړی. الله چې کله غواړي چې یو انسان ته د ایمان توفیق ورکړي الله رب العزت ورلا د ایمان د توفیق د پاره سبب جوړی لار ورله جوړی